السلام علیکم جی مینوالو څنګه جتا ستا په دغه سواد نیوز ډاٹ کام باندې یو ځل بیا نیخ پنیغه د سواد نیوز ډاٹ کام نه د پی ایس ایل 4 یو ځل بیا په جوش او خروش سره روان نن نه میچ د دې میچ ته اسلام آباد یونایټډ او د پېښور ځل می ترمنځ جی کتون کو نه می مانه تمام سره سمی خان چې هغه بدن اسلام آباد یونایټډ سپورټ کې بل طرف ته فضل خان چې هغه ناشتي د پېښور ځل می د ټیم د طرف نه اغه په پېښور ځل می سپورټ کې جی ګران مینوالو ظفر مینوالو ته خپل پروګرام کې هرکلی وایم سمی خان صاحب دا راته وایي چې نن نه میچ سګنې دوی بیلې دی یو یو وینځي او نن پېښور ځل می څنګه چې د پی ایس ایل 3 فائنل د پېښور ځل می سره ستاسو شو تاسو دا وینئ پاتې شو نن نه میچ سګنې د پېښور ځل می ترمنځ اصل کې کتا سوګورې پېښور زلمی او د اسلام آباد نو ډېر خمه چې د دوی ډېر کم اډینس یا وایم برازي د دوی میچ او زمونږ میچ کتوې تا نو اسلام آباد کوم ګور دا ډېر ختم دی چې محمد سمی د ډېر ټو ټایمز وین هم پاتې شي بالکل ډېر ښه کم کپټن چې کوم ځخه په خاطر طریقه روانه ده زمونږ میچونه چې کوم دی هغه هم منکو کوم هغه بل چټ ټوګور پېښور زلمی نو هغه په یو لک کې روان دي بالکل لک کې داسې روان دي چې د بیټینګ سترنت او زمونږ ګور نو لکه زمونږ او د هغه بیټینګ کې ډېر زیات ډیفرنسز دي چې ټیک شو کوم هغه ګور زمونږ سره که زمونږ سره ګورې هغه لوک پروګرام کې وګورې نو هغه په ټاپ ته جی ځکه چې دا هغه بیټینګ تاسو ګورې دا هغه چې کوم فیلډینګ وګورې نو بل څه ته تاسو ګورې هغه په بل دا میچ کې چې تاسو ګورې نو هغه په زیرو باندې وشه دي اگینست ملتان سلطان ان هغه یو ستګنې چې څنګه وګورې تاسو ګورې دا په ورس چې دا کوم میچ شو دا ملتان ورسز ملتان نو دا کله کې لري خلاف چې دا هغه کتا سوم پوری کنه د ملتان او د اسلام آباد چې کوم د ریسنت میچ شو دا دا لاهور قلندر لاهور قلندر لاهور قلندر په ډېر ښه طریقو غټون هغه کې کوم وګورنو ای بي ډی وی دی په لاول نه کې په سوم شو وګور تقریبا 13 سکور هغه کړو په بل کې 24 کړو په بل کې 19 کړو اپ دې کې وګور هغه کم پارټنرشپ وکړو ویسه لا هغه چې کوم پارټنرشپ وکړو دا خو یې لکه دا بیټینګ کې خو چې کوم پاورفل بیټسمن یې هغه ته ومن دا نه وګورئ چې را دا خو سمونه کړل او دا خو دا خو دا خو هغه امید چې کوم دی هغه برقراري چې موږ ګورو چې یار دی بس کوي او ان شاء الله نن چې کوم دی نو هغه به د دوی خلاف ډیر خبرې کوي او تاسو په شیخ فضل خان نن چې کوم میچ روانو دا لاهور قلم د ملتان سلطان په ټایم باندې د ویل په داسې طریقې کې او ځان سټل کوه ته پته و چې دا میچ دی او میچ برا ګرځي 24/60 رن دا ډو ډیر زیات ډیفیکل خو هغه ځان سټل کړو بیا په داس کې چاغو ګور نه کم هټ وای دي نو امپاسبل دی داس د ریمین نه داو بل بچمن هغه داس قسم هټ وای او بیا افریقن بیسمن او پی ایس ایل کې د سې زم دی خو هیڅ پر 24/60 رن د چیس کول دا ډیر ډیفیکل و ا په ټایم په تاسو دا نه منل چې ویل بدلن چې سکي څنګه تاسو بیلیو دی ویلیر دی ویلیر چې دی هغه ډیر یو ایکسپیرینس بیسمن دی دا هونه بعد چې دا دو ایکټ چې دا دی مین ویکټ دی کله دې ځوان کې یو کس موټ شه نو شاته دې سره بیا لائن اف چو هغه ډیر زیات مطلب کمزور دی جی بالکل دې ځوان چې اول کوم یو کو دې ځوان دې سافټ بیٹنگ بالکل جی غټ هټ پاین نه لګو کم مطلب زمکی گیم به کوون او کله چې دې سترونګ شو او د دې کمانډ په بال راغی بیا چې دې نو د دې گیم رور اور تک رانه دو جی بالکل نو په اخیره کې چې دې تقریبا دې تا 24/58/60 رنز پاتیو نو آل ټایم کې دې بیا وټ هټ کو شروع جی بالکل آل ټایم پورې چې دې نو دی اول خپل پارټنرشپ کنټینیو ساتو چیرې دې ویکټ راټینګ کی جی بالکل بیا چې کله ویکټ راټینګ شو میچ یو هغه دغه دې حالات ترغه چې دې هټ نه کولای نه بیل بالکل جی نو بیا چې دې نو دې بالکل دو اور ډای نو بیا دې هټ وا شو او هغه چې دې نو بیا دومره زبردست کې مو کو کو چې اخر تاسو ولې ته چې هغه گیم هغه خپل لاس ته اصل کې اصل کې موږ وګورو ته ملتان سلطان یو بد قسمتي دام وا که په دې اخر کې ویل کې تاسو وګورئ نه هغه اوټ شو جی بالکل جنید خان نو بار پکې راغی جنید خان او جنید خان چې هو عددي سره چې دې نو کی په بولر دې بیت شو دا هغه یو ورچو هغه فخر سلمان
کله چې 24 بال باندې 60 بال یې اور شو بیا په دې راوستو چې دې به وکټ مطلب یا وکټ والی یا دا اور میډیم کی جی یا به 2-3 رنز ورکی نو دا میچ پر کنټرول شي خو هغه چې دې سجو نه سی وارن زلا بنو او تاسو ودی چې دا هم د دې ویلی یو پلان چې دا بال 42 نه راوستو 24 لا اسلام آباد پیشاور زلمی تباکم بالی آیا اغنان تاسو سا ایلا در ایلا اولی جا سر خسم را اول بالنگ بکی ایلا با اقل رو چی کم تیر شیر جی جی بلکل زگا چی کٹیم هر قسم چینج چی با اوخ پل بالنگ چی ری اغنان چینج چی جی دار سٹارٹ نده دا پی ایس ایل سیزن فرسٹ نا جی بلکل تو وہا بریاز او دا سناری بالنگ چی ری اغنان دیر زیاد سٹرونگ دی د اسلام آباد یونایټډ د سر سره کوم د اسلام آباد یونایټډ آی نن په هغه بیټینګ د دوی سره شته چې کوم په پریویس پی ایس ایل کې آی نن په دوی بیټینګ چې کوم دې د پېښور زمي تباکون باندې سامنا به وکړي او کنه بالکل بکیږي ولی که تاسو ګورئ اسلام آباد یو 10 ټیم تیر شوی دی چې دا غي نوم هم دی ټو ټایمز وینر او بل دا چې با مونږ خو بیټ لګوم شو مونږ چې کوم لیجنډ تو هغه زمي دی او هغه زمي د پېښور زمي تر هغه تلاړو خو خیر مونږ به ګورو کنه لکه هغه زمي د پر لګوټي خطرناک کې دی هم شي وایي چې هغه زمي سټراتيجي پیژني هغه ټو ټایمز پاتې شه دی نو سټراتيجي باغ زمي پیژني نو مونږ به خپل سټراتيجي کوم در لګ با هغه ډیفرنٹ کو دا هغه په نظر کې جی هغه په نظر کې مونږ خپل سټراتيجي کوم دا هغه ډیفرنٹ کو هغه ته زمونږ دا بولینګ خپته دا دا بیټینګ او دا خپته دا بل دا چې دا هغه د دې کم اسلام بالکل د دې چې کم اونرز دې دا غي سره ویم دا وای څه خبرې اترې چې به نو لکه دا غو د مایند بوتم پتې چې دا هغه کم قسم دا غري خو نه نه میچ دې لکه دا په ډیر زیات یو چیلنجي گیم چې کم دې ډیر ثابت کړي دي شي ولی چې اسلام آباد او ګوري او پېښور او ګوري دوه ټاون ډیر ښه مقابله او ان شاء الله نن به هم موږ خپل میچ ساتو چې موږ خپل میچ کوم دی په هغه طریقې سره وګټو او د بولینګ لاین هم زموږ ښه برابر دی او د بیټینګ لاین چې کوم دی هغه هم د وینر اف 2016 اند د وینر اف 2018 اند د وینر اف 2017 2016 اند 18 یو اند 2017 یو نن نه کتا شروع ورای نو جیزا کتون کو پېښور زم میچ کوم دی اغه که تاسو غټلې او د فرندلی فیصله کړی دا پېښور زم میچ دی تاسو غټلې او د فرندلی فیصله کړی دا دا راتمه فضل خان پېښور زم میچ تاسو غټلې فرندلی فیصله کړی دا څه کوم دنیا باندې تاسو دی تاسو غټو او ان بالینګ دا هو فیصله زه کو پر چیرې پچ دی په هغه باندې چیزینګ چې دی دا څه مین پوینټ بالکل چیزینګ په ډیر زیات آسان دی کنه دا اوس چې کوم میچ شو دا جی نو اگے کی چیز 200 چہ اگے پدی سیزن کی چیز رس شنا ہائیسٹ ٹارگٹ ہائیسٹ بالکل اغم چیز شو نو دا یو خفے سره وکڑا چیز بالنگ جواب استو بل اگو بالنگ مم خ مضبوط تے نو چا او پر کم ٹارگٹ کی اور رائٹنگ کی نو بیٹنگ لائن اپ تے چیز نو اگدا میچ چیز کو چیز کار کو نو دو دا بال نقصان دے دا جی بولے کہ تا سو کو نکلا چم شاور زلمی بالنگ سیکنڈ تین اگا بیا ډیر پاورفلی جی بالکل دلته هغه خپل بیٹنګ وکي باور او بیا چې بالینګ کوي هغه په دې کې ډیر زیات پاورفل دی ځکه تاسو نن میچ نو ګورئ هغه څنګه څنګه ته دي کنه هغه په دې کې په بالینګ باندې هغه خپل میچ کم دی غره ګرځول دی نو دې پیریل د دوی د سټراتیجی د دې لپاره دا چې په بالینګ کوم کمزوري آی چې موږ وګورو چې په بیٹنګ لاین کې ولا کوم څنګه څنګه چې مطلب موږ به ټارګټ چې کم دی پورا کولای شو یا که تاسو بل تر توګه لا هو خلنه راګي سټډیکل اولنی باندې وګورئ دا هغه ټیم دی په لګ رنج کې دی دا وګه ته جو مې نه بچم ته هم په هغه لیول باندې دا سټریټیجی خو دو هغه تا کنه جی هم سټریټیجی مته دو هغه اپلای کوي چې که پرس کا منګا هغه ويم د بشنتي د دو د مونږ اسلام آباد ټیم د بشنتي او د څنګه چې لاهور قلم ته ولا کړو نو مونږ به د خپل بیټینګ چې کوم دی هغه مطلب مونږ به چیز کوو جی او مونږ به چې کوم دی وګه ته امید لرو چې خوشي
او زمون اسلام اباد ټیم چې کوم دی هغه لاهور قلندر ټیم نه دی چې یاره مونږ به کم سکور کو سو ټارګټ ال ال ار ای چې هغه ټارګټ په کوم اوور په اشاره سن می په 25 کې به مونږ راټینګ او ریلټی کې وایو کنه دا سينه وایو چې هغه 200 په کلاس کې یا 180 په کلاس کې خو مونږ به دا وایو چې کپرس کا 150 ا باو وکی کنه نو دې کې به زمونږ ټیم چې کوم دی هغه به فائدہ کی ولې کپرس کا زمونږ بالینګ بم چې کوم دی مونږ خپل فقره کوشش کوو د دوی د هراویدو نو زم چې 150 اباو کی په برابر ته چې هغه بیټینګ پچ د سیده چې بیا هغه دا فرق مسلې کنا چې پر خوش نه هغه بالغ چې کنده بیا ډیر زیات سوینګ او ډیر تر کېږي نو فصل دا ته وایي چې سچ او په دې ورکول وایي 150 160 یو هغه ګریټ بیلن بالینګ لاین یو هغه ګریټ بیک بیټینګ لاین نو سب ول وایي بالینګ لاین خو ډیر زیات سترونګ دی ځکه اولنی یو میچ کې چې دی هغه بالینګ فرست جی بالکل او په هغه میچ کې دی هغه په ټارګټ شېر 87 باندې جی هغه کمپلیټ میچ ختم کړو نو اوس هم کوشش پکې چې په 100 120 130 نه اباف نشي جی چې دا اباف نشي نو هغه ته بیٹنګ لاین اف دا چې دی گیم به ایزی ځکه 6 700 کو دا 20 کې ایستونه ده بالکل بالکل نو هغه چې دی بیٹنګ لاین اپ چې دی نو پکا دا گیم کوي او دا میچ په پلا شو اوبیسلی جی کتون کو موږ خپل پروګرام چې دی هغه ختمې دوه طرف ته بوجو څنګه چې تاسو باندې میچ چې دی هغه شروع کیدو ولې خو زه به اخر نه پوښتنه وکوم دا خپل میمنونه اي تاسو دا کوم نو وس میچ کوم دی دا د دې مخکنی میچ سره اي تړل غواړي چې اي دا میچ هم د دې مخکنی د پېښور زلمې د اسلام آباد یونایټډ میچ کوم دی اته لاهور قلندر د ملتان سلطان مثلا میچ کتون کو تور کول غواړي او کنه څنګه انرژي چې کوم نو هغه لکه د هر ټیم جدای جی بالکل کا وګوره نو سترنت او بولینګ لاین او بیٹنګ لاین هغه هم دا غي اسیز نام فلیپی نو کوم کو وګوره ان شاء الله زمون دا کم جو د ریسنت میچ شو دا ډیر زیات خو وو دا شن میچونه د کیږي نو پی ایس ایل کې نور هم پنځه کم دی هغه د کیږي خلکو کې هغه انرژي راځي او دا میچونه دي د پارنری چې په پرسک ز اسلام آباد باندې میا دا پېښور والدي نو موږ لکه تاسو دغه نه پیدا کړو اکثر ډیر خلک اګریسیو شي چیرا پس من بغټو باغې کې یو بل سره روان شي یا دغه شي خدا زه یو میسج ورکړم که تاسو یو میسج ورکړم واره چې لکه داسې زونه کول نه دی په کار بینګ پاکستانی منګ د هاریو سره مطلب ریلیشن چې کوم دی ښه دی خدا یو غمیر ده او محبت ته ناغې ده بل څه نه کوي تاسو ګل فضل خان نو کچلې د وی د یو بل سره هغه اکشن دونه هواله او بالکل ساده کرکټ په دې بس هم دې نه کو بالکل خو دې چې بغیر اکشن وکي او دوه کم مومنت اف پر جوش پچس پر جوش بچ خار کی نو دې سره هغه مو راځ نن د پلانو پلانو میچ ته هغه تر ته زور کې نن تعریف ته بیا سره سره پته کته څو ګورې تا کې رس تاسو خبر ته کوم بدیو دي کې چې کته څو ګورې په پی ایس ایل 3 کې د لا وهاب ریاض یو نو دې یونیک سټایل او پر هغه مس مس بیا چینج کړو اوس بیا چینج کړو ته کتون کو ته پاره یو خاص زبردست دا کړی په کته څو ګورې نه سالي په بل میچ بل شان سټایل وګوا فرنچ پری هو دلته خپل زبردست چا کو درته وایم اګه د لاهور خان د ملتان سلطان د دوی میچ کوم جوړ د پېښور زلمی اسلام آباد نړی هغه شان میچ ووشي د کوم ځکه چې شارټ راګراوند دی بالکل هغه شان د میچ په اړه هم ډېر ټف میچ دی جی ځکه کا پېښور زلمی بالینګ سترونګ دی خو د هغه بالینګ بنس چې دی نه بیټینګ یې کمزور دی او د اسلام آباد یونایټډ سره چې ډېر خبر او کومه وګورو د پېښور زلمی چې کم بیټسمنان دي د هغه ویکنس چې د سپین بالر دی زبردست بالکل سپین بالر ویکنس ته او د قوه لري چې د پېښور زلمی چې دی همیشه کومه وګورو د هغه ویکټس چې دی هغه سپین بالر دی زیات اته شي بالکل